د نادیه سره AI اپلای چینل ته ښه راغلاست. دلته موږ تاسو ته د مصنوعي ځیرکتیا اړوند داسې ګټورې لنډې لارې چارې ښایو چې همدا نن یې کارولی شي. ډیر خلک چات جی پي ټي پرېږدي او ډیپ سیک دریم ورژن ته مخه کوي. دا چټک، ارزانه او نرم افزار پرانیستې سرچینه ده. خو تریخ حقیقت دا دی چې تاسې فراري موټر د ګلف لوبې د کراچۍ په شان ځغلوئ. که تاسې ډیپ سیک نه ګونګې غوښتنې وکړئ نو ګونګ ځوابونه ترلاسه کوئ. که چیرته ستاسې غوښتنې ګونګې وي، د ماډل 601 میلیارده پارامترونه تاسو ته هیڅ ګټه نه رسوي. له ډیپ سیک سره یوازې ګپ مه لګوئ بلکې امر پرې وکړئ. نن زه تاسو ته هغه انجینري چوکاټ ښایم چې تاسو ته د ډیپ سیک دریم ورژن د اصلي ځواک دروازه خلاصوي. د دې لپاره چې ترې پوره ګټه واخلئ باید ډیپ سیک ته د یو جادویي روباټ په توګه ونه ګورئ، بلکې دا یو داسې نوې تجربه لاسته راوړونکی وګڼئ چې ډیر ځیرک، ټول انټرنټ یې لوستی، خو په ورته وخت کې خلک خوشحاله ساتل هم غواړي. که ګونګه پوښتنه ترې وکړئ، ښایي یوازې ستاسو د خوشحالولو لپاره ګونګې خبرې جوړې کړي. د بیلګې په ډول ما ترې وغوښتل چې زما لپاره د بازار موندنې د مدیر رول ولوبوي او زما لیکنه وارزوي، خو یوازې یو عمومي ایمیل یې ولیکه چې زما د کار لپاره یې هیڅ ارزښت نه درلود. تاسو باید ورته دقیقه دنده ورکړئ. زه د دندې دا چوکاټ RCC بولم. راځئ چې تشریح کړو. د RCC چوکاټ په هره غوښتنه کې درې مهم شیان غواړي. اول، رول. همدا اوس ډیپ سیک د چا رول لوبوي؟ د پایتان کارپوه، یو سخت نیوکه کوونکی، یا د پوهنتون استاد؟ د رول ټاکل ډیپ سیک ته دا وایي چې کوم ډول مغز وکاروي. دویم، زمینه. یوازې ما وایاست کود ولیکه، بلکې په موضوع د پوهې زمینه ورته برابر کړئ. مثلا ووایاست زه د ویب پاڼو په جوړولو کې نوی یم، غواړم چې یو سوداګریزه ویب پاڼه جوړه کړم. دا کار د بې ځای خیالونو اندازه نیمایي کوي. دریم، محدودیتونه. دا تر ټولو مهمه برخه ده. ورته ووایاست چې له څه نه باید ډډه وکړي. مثلا د کلمو ټاکلې اندازه یا نور اړوند محدودیتونه د بې ګټې خیالونو مخه نیسي. راځئ دا چوکاټ په عملي بیلګه کې ووینو. ما په دې سکرین کې د ډیپ سیک 2 صفحې چمتو کړئ ترڅو تاسو ته توپیر په ژوندۍ بڼه وښایم. په کیڼ اړخ کې ګونګه غوښتنه لرو. د ریاضي 215 اړوند یو څو نکات راکړه. پایله وګورئ. خیالي نصیحتونه راته کوي او د داسې شیانو اوږد لیست جوړوي چې ما ترې نه دي غوښتي. نصیحتونه یې څه دي؟ تکرار، تمرین، ضعیفه ټکو باندې پاملرنه، د ازموینې د مخه چټک تکرار، آرام کول او داسې نور. دا ما سره د ریاضي د ازموینې په بریالیتوب کې هیڅ مرسته نه کوي. په دې شیانو زه له مخکې پوهیږم. اوس ښي اړخ ته وګورئ. ما د RCC چوکاټ کارولی دی. دلته مې ورته د ریاضي د کالکولس د یو سخت استاد رول ورکړی او د زمینې په اړوند مې ورته ویلي چې د کانکوردیا پوهنتون محصله یم او په ریاضي 215 کې انتګرال وایم. د محدودیتونو په اړوند مې ورته ویل چې 3 مشکل سوالونه له ځوابونو پرته راکړه او زما ځوابونو ته منتظر واوسه. اوس توپیر وګورئ. د ګونګې غوښتنې په ځواب کې د نصیحتونو یو ګونګ لیست راکړی وو. لیکن د RCC د چوکاټ سره سمې غوښتنې دا په یو داسې پوه استاد تبدیل کړ چې په ساعت کې $100 اخلي. دا نو اوس د دې سره ګپ لګول نه دی. دا د کلماتو د کارونې ګټورې لاندې لارې چارې دي. د ډیپ سیک د کارونکو لپاره یو بل مسلکي ټکی. د ډیپ سینک بدلون تڼۍ ته پام وکړئ. په ځانګړي ډول کله چې دې ته یو پیچلی رول سپارئ نو دا تڼۍ روښانه کړئ. دا کار ډیپ سیک مجبوروي چې د خبرو نه مخکې د خپل فکر لړۍ طرح کړي. یو څو ثانیې زیات وخت نیسي لیکن د منطق کیفیت یې څو برابره ډیریږي. اوس ستاسې وار دی. د سکرین پر مخ باندې دې غوښتنې ته وګورئ. د تجربه لرونکي کوډ لیکونکي په ډول عمل وکړه. زه د یو ویب پاڼې نه د معلوماتو د راټولولو لپاره یو سکرپټ غواړم.
د RCC د چوکات یو توکی دلته کم دی. د کوم پرته چې په ځواب نیمګړی وي. نو دا رول دی، زمینه دی او یا هم محدودیت. خپل ځواب په تبصره کې ولیکئ تر څو وپوهیږو چې څوک پوره غوږ نیسي. کله چې ډیپسیک ته د امر کولو سمه لاره ومومئ، د دې 50 سلنه توانایي مو رابرسېره کړې ده. په یاد ولرئ چې د RCC چوکات د ډیپسیک سره د ګپ او خبرو لپاره نه دی. دا یو نړیوال چوکات دی د معلوماتو د تحلیل نه نیولې د یو انځور د جوړولو او نورو شیانو کې ترې ګټه اخیستل کیږي. که دا ویډیو ستاسې لپاره ګټوره وي، د مهرباني له مخې زموږ چینل خوښ کړئ او له نورو سره یې هم شریک کړئ. په راتلونکي ویډیو کې به دا ښیو چې څرنګه یوه ساده طرحه په یو سینمایي شاهکار باندې بدلولی شو. ستاسو له وخت نه ډیره مننه. په راتلونکي ویډیو کې بیا د لیدنې په هیله.